isolated double bond دی یو conjugated دی isolated هغه ته وایي چې مثلا ډبل بانډ دی بیا سنگل بانډ دی بیا سنگل بانډ دی بیا ډبل بانډ دی یعنی دوه ډبل بانډونو په منځ دوه سنگل بانډ منځ کې دا isolated وي conjugated دی ته وایي چې ډبل بانډ دی بیا سنگل بانډ دی او بیا ډبل بانډ دی دې ته موږ conjugated دی نو یاد لرئ چې موږ سره مثلا کتاب کې چې دی 1,3 هیگزاډاین دی هیگزاډاین دا به ډېر سټیبلی او کو 1,4 یا 1,5 هیگزاډاین به ډېر سټیبلی 1,4 هیگزاډاین به ډېر سټیبلی 1,5 هیگزاډاین به ډېر سټیبلی یاد ولرئ چې کوم conjugated دی دا ډېر سټیبلی نو conjugated ډاین چې دی دا سټیبل دی ثبات لري دا ډېر سټیبل دی چانه د isolated نه نو 1,3 هیگزاډاین یو دوه درې شو صحیح ده یو دوه درې څلور پنځه شپږ نو دا یو باندې یو دوه ترمنځ ډبل بانډ دی او یو درې ترمنځ ډبل بانډ دی نو دا 1,3 هیگزاډاین دی ډاین دی بیا یو 4 دی چې دی یو 4 دی نو یو ډبل بانډ دلته دی یو دوه ترمنځ نو یو دوه درې څلور او بیا دلته دی ډبل بانډ څلورو پنځو ترمنځ دی او بل یو پنځه دی نو دې کې یو ډبل بانډ دلته دی یو ډبل بانډ دلته دی نو دې کې دا ډېر سټیبل دی ما سره نو کې نه conjugated ډاین چې دی دا ډېر سټیبلی د چانه د isolated نه صحیح ده نو منګه زه اوس غواړم چې یو هایپوتیټیکل جوړښت بلم اخلم یو دا جوړښت دی دا زه غواړم چې بدل کړم سایکلوهیکزان ته او همدارنګه مثلا دا که زه بدلوم هلکانو دا conjugated دی هلکانو دا conjugated دی دا هم زه غواړم چې زه سایکلوهیکزان ته بدل کړم نو تیوریټیکل چې دی دا څو راځي باید یو سلوشل دوه ډبل بانډ دي دا باید څو ورکړي 240 نو دا 240 ورکوي هلکانو نو پرابلم 240 انرژي باید دا ورکړي خو دا چې کوم conjugated دی 1,3 سایکلو هیگزاډاین چې کوم دی نو دا چې دا سایکلوهیکزان ورکوي نو دا کم ورکوي هلکانو دا تقریبا ورکوي 222 ته 100 ورکوي 222 ورکوي باید د چونکې ډاین دی هایپوتیټیکل باید دا ډاین دی نو باید ورکړی تیوریټیکلی ورکړی باید 240 وي تیوریټیکل 240 دی پریکټیکلی 100 دی پریکټیکلی چې دا 222 دی پریکټیکلی چې 222 دی نو دغه توپیر څنګه ته پیدا کی چې مثلا تیوریټیکل چې 240 دی او پریکټیکلی چې 222 دی نو توپیر د 8 کیلو جول ده او دې ته موږ کنجوګیشن انرژي یو
کانجوګیشن انرژي یا دې ته موږ ریزونانس انرژي هم ویلی شو. دې ته موږ څه ویلی شو؟ ریزونانس انرژي. نو تیوریټیکل چې دی تیوریتیکي توګه او عملي توګه د دې توپیر ته موږ څه یو ریزونانس یا کانجوګیشن انرژي یا میزومري انرژي هم دې ته وایي. ریزونانس ته میزومري هم خلک وایي لکه. نو موږ سره د لپاره چې د تیوریکي 240 ته پریکټیکلي 222 ته فرق یې 8 کیلو جول ده د ريزونانس انرژي شو. د ريزونانس انرژي ته ريزونانس انرژي موږ ویله دې ته بل نوم خلک اخلي ډي لوکالایزیشن انرژي، لامحدوده انرژي، د لامحدود کولو انرژي. ډي لوکالایزیشن یعنی چونکه الکترون ځایي نه دي بلکې الکترون په ټول اتومونو باندې خواره دي، د ټولو اتومونو د هستو د اغیز لاندې دي. دې وجه نه دې ته ډي لوکالایزیشن انرژي وایي. صحیح ده. او دې ته میزومري انرژي مو ځکه ریزونانس او میزومریزم یو شی دی. میزومري انرژي میزومري سپیلنګ خو صحیح هم لکه چې څنګه دی وای باندې دی که آی باندې دی. میزومري انرژي میزومریزم چې ورته ریزونانس ته میزومریزم هم ویل کېږي. نو درې نومونه شو: ریزونانس، میزومري او ډي لوکالایزیشن انرژي. همدا ډي لوکالایزیشن انرژي ده چې د بنزین د ثبات لامل شوې ده او د اروماتیکي مرکباتو دغه ډي لوکالایزیشن انرژي چې ده دا دغه یو ځانګړې مشخصه ده. دا باید unusual resonance energy ولري. صحیح ده. extraordinary. ځکه اوس مثلا ما چې درته ویل چې دا بنزین کې چې موږ ویل ګوره کانجوګیشن انرژي چې دا د بنزین کې 150 ته ایکستراورډینری ډېره زیاته انرژي ده. موږ سره د تیوریکي مالیکول ایکسپریمنټل مالیکول ترمنځ دغه فرق چې دی ډېر زیات دی. نو دې وجې نه دته ایکسټرا سټیبیلیټي یا کیمیکل سټیبیلیټي یا ثبات چې دی بنزین ته